داسی چی اہمیت لری مشرف یو کام کے پتلائی عزت لری خزا پر اسلام کے پتلائی عزت لری دجوان لار سچ اہمیت لری مشرف یو کام کے پتلائی قدر ملاوردن کو اوستا سپام راڑو دا الحاج مولوی محمد یاسین فهم صاحب و عالمانا ویناتا دجوان لا بوی یا خور بوی کلی پل حیا بوی مشرد خپل کور بوی کلی پل حیا بوی مشرد خپل کور بوی کلی پل حیا بوی مشرد خپل کور بوی تل با پاک لمنوی شرعی نظام کی پتلری عزت لری غزا پر اسلام کی پتلری عزت لری بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر منو أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو رقيا وخشالي دفاك ربنا غوارم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دلی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم وینا ده زموږ مسلمانانو خویندو ته. په لومړي کې اسلام او د ښځې حقوق. زموږ په ټولنه کې د اسلام په اړوند ناسم او غلط تصورات وجود لري او له مختلفو اړخونو ورته لمن وهل کیږي. بعضې داسې انګیري که چیرته اسلامي نظام حاکم شي نو موږ به په تیارو کې پاتې شو، موږ به په تیارو کې ژوند کوو او د ترقی او پرمختګ له کاروان نه به موږ په شا پاتې شو. په ځانګړې توګه د ښځو په اړوند داسې ګمان کوي چې د هغوی مقام به راټیټ شي، او حال دا چې دا خبره د واقعیت نه خلاف ده. داسې مفسدین شته په دې دنیا کې چې په اسلامي ټولنه کې د مختلفو اړخونو نه دې مسائلو ته هغوی لمن وهي، خو د دوی دا خبره د واقعیت نه خلاف ده. ځکه اسلام د ښځې د حقوقو یوازینی ضامن دی، او که اسلامي نظام حاکم شي نو ښځې به د سړیو په نسبت له ډیر فیض او برکت نه برخمنې شي. زه غواړم چې په مختصر ډول د ښځو په اړوند بعضې مسائل تاسو ته زه واضح کړم. اول، د ښځې د شخصیت استقلال، د ښځې د شخصیت خپلواکي. اسلام هغه یوازینی نظام و چې ښځه د یو مستقل شخصیت په توګه وپیژندله، او د خپلو احکامو په څرګندولو یې د هغې د شخصیت اعتراف وکړو، او د ښځو د حقوقو د لاسته راوړلو لپاره یې بېسارې مبارزه وکړه. اسلام سلګونه کاله مخکې د ښځې لپاره د رایې او نظر حق ورکه، او دا حق یې هغوی ته وروباښه. دا په داسې زمانه کې چې انسانانو به ښځه د شیطان استازې ګڼله او د هغوی له شخصیت نه به انکار کوه. په داسې یو حالت کې اسلام د لومړي ځل لپاره د هغوی شخصیت ثابت کړه، او په ټولنیزو چارو کې ورته د رایې او نظر حق وروباښه. په یو اسلامي نظام کې هره بالغه ښځه د رایې او نظر حق لري. دا چا ورکه؟ دا اسلام ورکه. او حال دا چې په هغه وخت کې به هغو خلکو ښځه د شیطان استازې ګڼله، او د هغوی له شخصیت نه به انکار کوه. اما د شخصیت استقلال چې ښځې ته ورکړی هغه د اسلام مقدس دین ورکړی دی. دویمه مسله، د ښځې ملکیت او میراث. اسلام ښځو ته د کامل او پوره ملکیت او میراث حق ورکړی دی. ښځه حق لري چې خپل ځان ته ملکیت ولري، څو هغه په کار واچوي او له ګټې نه یې برخمنه شي، او د هغې په مال کې نه پلار او نه ورور نه او نه خاوند هیڅ حق حق نه لري. درېیمه مسله، د ښځې تعلیم. اسلام د یو کامل او شامل دین په حیث د علم زده کړه په نر او ښځه فرض کړې ده. لکه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا هم دغه ده. په دې اړوند چې کومه غلط فهمي د ښځو د تعلیم په رابطه موجوده ده، هغه د اسلام د دښمنانو یو ایجاد او د اسلام د دښمنانو یو افترا ده. چې هغوی دا وایي چې د اسلام مقدس دین ښځو ته د تعلیم او د زده کړې حق نه دی ورکړی، دا د اسلام د دښمنانو وینا دي.
اسلام ښځو ته دا حق ورکړی چې د خپلې اجتماعي وظیفې په چوکاټ کې هر ډول پوهه لاسته راوړي او ځان د علم لوړو پوړیو ته ورسوي. اسلام په دې اړوند اسلامي حدود، احکام، مقررات او التزاماتو ته توجه کول شرط ګرځولي چې ښځه دې د اسلامي حدودو ته توجه وساتي، اسلامي احکاماتو، مقرراتو، التزاماتو ته توجه وکړي، بیا کولی شي چې هغه تعلیم او درس هم وکړي. هغه کسان چې نن د تمدن او د مساوات غږونه کوي، نو اوس تاسې وینئ چې ښځه په اسلامي او غربي تمدن کې څومره فرق لري. هغه ښځه چې په غربي تمدن کې ژوند کوي د هغه ژوند څنګه دی، او هغه ښځه چې په اسلامي ټولنه کې ژوند کوي د هغه ژوند څنګه دی. ګرانو خویندو، تاسو باید په دې پوه شئ چې اسلام ښځې ته عزت ورکوي او د همدې وجې نه یې ډېر غټ مقام ورکړی دی. د اسلامي او غربي تمدن ترمنځ همدا فرق دی چې په غربي تمدن کې د ښځې لپاره هیڅ مقام نشته او ښځه د هیڅ ډول حقوقو مستحقه نه ګڼي تر څو چې د ښځې توب له مقامه ونه باسي او د سړیو مقام ته یې ونه رسوي. د سړیو مکلفتونه، مسؤلیتونه د هغو پر اوږو کې نه دي او بل آخره غټو مکلفینو ته یې وړ ونه باسي، اصلا هلته دا کم ارزښت او مقام نه لري. لکن اسلامي تمدن ښځې ته په داسې ډول حقوق ورکوي چې د یوې ښځې په صفت په ټولنه کې ژوند وکړي، د نورو دندې د هغو په اوږو نه ږدي او یوازې د هغو مکلفیتونو مسؤولی ګڼي چې د هغې له فطرت او انساني جوړښت سره برابر وي. مسلمانان په دې اړوند خپل تمدن د غرب له تمدن نه څو چنده لوړ ګڼي او په دې یقین لري چې د اسلام دریځ په دې اړوند په سمو او معقولو اساساتو بنا دی. نو په دې لحاظ هماده نه دي چې خپل یو پاک او صحیح حکم پریږدي او د نورو ناولو او ناپاکو حکم ومني چې هغه د غربي تمدن حکم دی. نن ورځ چې مسلمانان یا هغه کسان چې واقعي مسلمانان دي او په اسلامي ټولنه کې ژوند کوي، د دېو مخالفت له اوسني ټولنې او غربي تمدن سره چې ښځه او نر په ګډه ډول پکې ژوند کوي په کوم تعصب او ړوند تقلیب نه دی ولاړ، بلکې موږ په یو کامل بصیرت غواړو چې خپل ځان، خپله ټولنه او خپل ټول بشریت د کامیابی او فلاح لور ته بوزو، هغوی ته د هلاکت او بربادی نه نجات ورکړو. همدارنګه مسلمانان په خپلو عقلي دلایلو دې نتیجې ته نه وي رسېدلي، بلکې تاریخي نتایج هم زموږ دا موقف تاییدوي او د غربي تباه کوونکي تمدن آثار او نتایج چې د نورو لپاره زیری دي د خپل سر په سترګو وینو او هغه د خپل عقل او کامل بصیرت له مخې پیژنو. نو په دې لحاظ حاضر نه یو چې خپل قوم د هلاکت او بربادي کندې ته وغورځوو، ځکه دا هغه هدف دی چې غربیان غواړي موږ د هغې په طرف بوزي. هغو خپل اخلاقي ارزښتونه لاسه ورکړي دي او اوس غواړي چې نور هم په دې مهلک مرض باندې اخته کړي، یعنی مسلمانان هم په اخلاقي فسادونه باندې اخته کړي. مسلمانان دا غواړي چې د ملک او ملت پرمختګ او د هغې ترقي باید د اسلام لوړو احکامو او اخلاقو په چوکاټ کې وي، تر څو داسې نه شي چې خدای مکړه د مادي ترقي او تمدن په خاطر له هغې قیمتي او ګران بیه سرمایې نه چې اسلامي او اخلاقي ارزښتونه وي بې برخې شو او په نتیجه کې د اخروي سعادت او خوشبختی نه محروم پاتې شو. هغه سرمایه چې د میلیونونو انسانانو د پاکو وینو په ارزښت تر موږ پورې رارسېدلې ده او زموږ دښمنان شپه او ورځ د هغې د لمنځه وړلو په هڅه کې دي. مسلمان که زموږ خویندې دي او کورونه دي باید راویښ شي او د غرب او د اسلام په تمدن کې باید هغوی مطالعه وکړي، هغه فرقونه چې موجود دي هغه دې ځان ته روښانه کړي. نو ګرانې خورې، په دې اساس تاسو باید فیصله وکړئ چې غربي کلتور او ژوند خوښوئ او که اسلام. تاسو له دې دوه تګلارو څخه باید یوه انتخاب کړئ او د دې حق نه لرئ چې دواړه سره ګډ کړئ، یعنی غربي تمدن او اسلامي تمدن. که اسلام خوښوئ نو پوره غاړه ورته کیدئ او خپل ژوند د هغه مطابق عیار کړئ، ځکه اسلام په ډیر واضح توګه حکم کوي او فرمایي الله و یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا، ای هغه کسانو چې ایمان مو راوړی دی نو په اسلام کې پوره پوره داخل شئ، یعنی اسلام د خپل ژوند په هر اړخ کې تطبیق کړئ او ستاسې د ژوند یو اړخ هم باید د اسلام له دایرې نه بهر نه وي.
هغه ژوند چې د اسلام او کفر دواړو نه مخلوط وي او ګډ وي نه په دنیا کې په کار راځي او نه په آخرت کې څه ګټه لري او د دې دواړو ترمنځ ګډ ژوند او بیا ورته اسلامي ژوند نوم ورکول له تش چل او فریب نه پرته بله معنا نه لري لکه نن ورځ چې موږ وینو خلک په دې بدبختیو کې اخته دي. ځینې وایي چې اسلام ښځه د سړي تابع ګرځولې ده او هیڅ مقام او درجه یې نه ده ورکړې او داسې انګیري چې اسلام نعوذ بالله بیعدالتي او بانصافي کړې ده. لکن زمان خویندې باید په دې باندې پوه شي چې کوم حقوق چې غرب او غرب نظام ښځو ته ورکوي هغه د یوې ښځې په حیث نه ورکوي بلکه هغوی په لومړي سر کې ښځه نیمه سړی کړي او بیا ورته د نارینولو حقوقو نه یو څه ورکړي. هغوی غواړي چې ښځه اوږه په اوږه د سړو سره کار وکړي. برابره خبره ده که هغه کار د ښځې له فطرت او جوړښت سره برابر وي او که نه وي دا د اسلام او انسانیت د دښمنانو دسیسې دي او نن دا خبره کوي چې ښځه اسلام د نارینه تابع ګرځولې او دا د هغو په حق کې نعوذ بالله بیعدالتي او بانصافي ده. دا ښکاره خبره ده چې کوم کارونه ښځې سرته رسوي سړی نشي رسولی سرته او حتی سړی نشي کولی په هغو کارونو کې چې ښځې ته الله د خپل خلقت مطابق ورسپارلی دي لږ همکاري هم وکړي لکه د توالد تناسل د اولاد د تربیې مسئله. نو په دې لحاظ هغه شعارونه یا هغه نارې چې غربي تمدن د مساواتو په هکله پورته کړي دي دا دي چې ښځه باید خپل کار په یوازې ځان سر ورسوي ځکه سړی په هغو کې ورسره مرسته نشي کولای او په دې سربیره چې کوم کارونه سړی کوي ښځې هم باید وکړي. په دې صورت کې باید ښځې د څلورو نه درې برخې او سړی د څلورو نه یوه برخه کار وکړي. دا د هغه غربي مساوات او برابري حقیقت دی چې خلک ورته رابولي. الله دې دوی ته هدایت وکړي که قابل د هدایت ني الله دې دوی تبا کړي چې ډېرې مسلمانانې خویندې د اسلام د مستقیم لارې نه ویستلې او هغه یې په یو نامه په بل نامه په یو چل او په بل چل غربي ټولنې ته دعوت کړې او په فساد او په فحشا او په منکراتو باندې اخته کړې. لکن خویندو اسلام ښځو ته داسې مکلفیتونه او مسئولیتونه سپارلې دي چې د هغوی له خلقت او فطرت سره سر لګوي سو د خپل خلقت او پیدایښت مطابق د هغو په سرته رسولو وتوانیږي او بیا ښځه د خپلو ټولو حقوقو لپاره له سړیو سره برابره ګڼي او په دې لاره کې هیڅ فرق او تفاوت نه پیژني. نو په دې لحاظ یوه مسلمانه خور یوه مسلمانه ښځه باید د الله شکر پر ځای کړي چې هغه یې په یوه اسلامي ټولنه کې پیدا کړې هغه یې مسلمانه پیدا کړې ده او له داسې یو مقام او حیثیت نه یې برخمنه کړې ده چې باید د غربي ټولنو ښځې په اړه غبطه ولري او وی وایي کاشکې زه مسلمانه وای. لا چې وګورئ چې غربي ټولنې څنګه په پټه خوله له خپلو اجتماعي او ټولنیزو ظلمونو او مفاسدو نه نارامه دي. تاسې د امریکا ښځې وګورئ د انګلستان ښځې وپوښتئ چې له څه ډول اجتماعي مصیبتونو او بېنظمیو سره مخ دي تاسو کله ترې پوښتنه وکړئ. د امریکا یا د غربي ټولنې ښځې له هغو نعمتونو نه چې تاسې مسلمانانو خویندو لرئ هغه محرومې دي. پلار د خپلې لور رور د خپلې خور زوی د خپلې مور او په همدې توګه ټول دوستان او خپلوان د یو بل په اړه هیڅ مسئولیت نه احساسوي. په داسې ټولنو کې چې کله یو انجلۍ د بلوغ مرحلې ته رسیږي له یو طرف نه دا پیغام اوري چې زه خپل ځان ته یې وګټه او له بله پلوه هیڅ نوه مسئولیت وجود نه لري تر څو وګوري چې له کومه ځایه ګټي او خپل ژوند څنګه تیروي. دا غربي تمدن دی غواړي چې اسلام په اسلامي ټولنه کې غربي تمدن هم رایجه کړي او ځینې هغه خویندو یا ورونو چې هغوی د اسلام نه غافله دي د الله د کلام نه خبر نه دي د رسول الله د ویناو نه خبر نه دي د دیو فاسدو هغه کړنو ته یې غاړه ایښې او دوی ځان هم خپله فساد اخته کړی. ښځه په غربي ټولنه کې ډېر بدمرغه او له غم نه ډک ژوند لري ځکه د انسانیت مفهوم ښه لباس ښه خوراک ښه سکاک نه دی بلکې انسانیت د هغې پاکې او مقدسې رابطې نوم دی چې د بندګانو او د هغوی د الله ترمنځ جوړیږي کومه رابطه چې د انسانانو ترمنځ د محبت او دوستی فضا رامنځته کوي او د هر فرد د بل په اړوند د مسئولیت احساس کوي. له دغې رابطې نه په غربي ټولنه کې خلک محروم دي د هغوی ډېر بدمرغه او د شرم نه او د غم نه ډک ژوند دی. ته ګرانې خورې ویاړه په خپل ژوند باندې چې په اسلامي ټولنه کې ژوند کوې. په اسلامي ټولنو کې
پلار د خپلې لور په اړوند چې تر څو یې واده نه یې کړی مسئول دی، او له واده وروسته یې هم مسئولیت بیا د خاوند په غاړه دی، او په دغه حال کې بیا هم پلار بې تفاوته نه وي او تر اخري سلګیه پورې د خپل مسئولیت احساسوي. ورور هم د خپلې خور په اړوند مسئولیت احساس کوي او زوی د خپل مور خدمتګار وي. په دې توګه یوه مسلمانه ښځه په خپل څنګ کې ډېر داسې څوک ګوري چې د هر تکلیف او مشقت په صورت کې له هغې سره همکار او مددګار وي او د هغې په اړوند د خپل مسئولیت احساس کوي. په عمومي ډول خاوند خپله ښځه د خپل کور ملکه ګڼي، هغې ته عزت ورکوي او ټول اختیارات د هغې په لاس کې ږدي. ما په غرب کې دا خبرې نشته، هلته زوی پلار نه پیژني، پلار زوی نه پیژني، زوی مور نه پیژني، ورور خور نه پیژني، هر یو په بدبختیو او په غم کې اخته دی. نو ګرانې خورې، که په دغه راز شرف، مقام او درجه خوښه او راضي نه یې او غواړې چې د غربي ټولنو نتایج وګورې، نو بیا اختیار لرې. اما باید په دې پوه شې که یو ځل په دې کنده کې ولیدلې او په دې لاره لاړې، نو په داسې ابدي ناپاکي او مرداري کې به ولیږې چې له توبې پرته به په بل شي نه پاکېږي او نه به بخل کېږي. نو ګرانې خورې، کوم دین چې تا غوره کړی دی یوازینی نظام دی چې د انسان د کامیابی او فلاح ضمانت کوي، داسې نظام چې د معقولیت درلودونکو او په عدل او انصاف ولاړ دی. دا داسې نظام دی، د کفر نظام خو هغه د بیعدالتي، د ظلم، د وحشت او د بربریت نظام دی. نو ګرانې خورې، اسلام د ستا د عزت او کرامت د ساتلو لپاره پر تا حجاب لازم کړی دی، او هغه څوک چې د حجاب سره مخالفت لري په حقیقت کې نورې ارادې لري، غواړي چې زموږ خویندې په بل طرف بوزي. هغوی د روابطو، حقوقو، مکلفیتونو او ټولنیز ژوند په اړه ذهن ته برنامه لري چې د حجاب نه د ممانعت مسئله د دغې برنامې د تطبیق یوه وسیله ګڼي. نو مخکې له دې چې د حجاب مسئله تر بحث او څېړنې لاندې نیسي، لومړی د دوی برنامه وڅېړئ او وګورئ چې په رښتیا هم ستاسو د سعادت او نیکمرغۍ زامن ده او که نه ستاسو د هلاکت او بربادي وسیله ده. کله چې اسلام ښځې ته په حجاب امر کوي، په دې سره د هغې له کرامات او فضیلت نه څه نه کموي، بلکې غواړي چې هغوی ته وقار او درنښت وروبخي، ځکه وقار او عزت هغه دی چې ښځو ته خپل هغه حقوق ورکړی شي چې د هغوی د فطرت او جوړښت سره برابر وي او هغوی په داسې کارونو مکلفې شي چې د سرته رسولو توان یې ولري. او دا خبرې په اسلام کې شته، دا په کفري او په غربي ټولنه کې نشته. بعضی بیدینه دا وایي چې اسلام د ځینو قوانینو لکه حجاب او نورو په وضع کولو سره د ټولنې په رشد او تکامل کې د ښځې رول محدود کړی دی او هغوی نه پرېږدي چې د یو فعال عنصر په صفت د ټولنې د اقتصادي رشد او د دوی لپاره کار وکړي. اوس سوال دا دی چې آیا رشد او ترقي یوازې د وسایلو او اختراعاتو پرمختګ دی، او که د نوي نسل په سالمه روزنه او تربیت کې؟ هغه هیواد چې د هغوی نوی نسل په کرایه روزل کیږي او ماشومان د ژوند له پیل نه د مور او پلار شفقت نه پیژني او ترې محروم وي، څنګه کیدلی شي له هغو نه د انسانیت د کامیابی تمه وشي؟ کله چې یو ماشوم دنیا ته راځي او خپلې سترګې رڼوي، پلار یې په وظیفه کې وي او مور یې هم د پیسو ګټلو لپاره کومې کارخانې او یا دفتر ته تللې وي، له داسې اولاد نه بیا څنګه د دوی د لویېدلو په صورت کې د رحم او زړه خوږي امید کیدی شي؟ هغوی چې د مور او پلار له شفقت نه محرومه وي، په حقیقت کې انسانیت نه پیژني او د یو وحشي حیوان په صفت کې ژوند کوي. همدا وجه ده چې زرګونه مصیبتونه او وحشتونه، قتل، لوټمارۍ او ظلم او د انسانیت فضا نارامه کوي او انسانیت په وحشت کې غورځوي. لکه تاسو موږ دا وینو چې نه په ښځو نه په ماشومانو په هیچا بیا دوی رحم نه لري، ځکه هغوی د خپل مور و پلار شفقت نه دی لیدلی، ځکه د چارو واګې د داسې چا په لاس کې دي چې د مور او پلار محبت یې نه دی لیدلی. او هغه څوک چې د محبت او ترحم له نعمت نه بې برخې وي، څنګه کیدلی شي چې په نورو انسانانو باندې هغوی رحم او ترحم وکړي؟ که یوه ښځه د نوي نسل د تربیت او پالنې مسئولیت په غاړه واخلي، هغوی ته انسانیت وروښيي او زیار وباسي چې په هغو کې له الله نه ویره، اخلاق او دینی ارزښتونه پیاوړي کړي، همدا په حقیقت کې پرمختګ او ترقي ګڼل کیږي. او ترقي یوازې دا نشي کیدی چې ښځه لکه نارینه کارخانې ته لاړه شي او یا په دفتر کې کار وکړي. د ښځې وظیفه په ټولنه کې د انسانیت پالنه او روزنه ده. نو ګرانو خویندو،
راشد الله رب العزت کلام پرنا کې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د احادیث پرنا کې خپل ژوند تیر کړی. هغه د سایس یا هغه چلونه او فریبونه چې د اسلام او د انسانیت دښمنانو تاسو لپاره جوړ کړي دي د هغو په دامونو کې ځان مه غورځوئ. د الله د کلام په رڼا کې د رسول الله د احادیثو په رڼا کې ځان وژغورئ او ځان ته یو عزت د عزت ژوند هم په دنیا کې او هم په آخرت کې تیار کړئ. قدرمنو اورېدونکو، دا به زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. الله مو مل شي. داسې چې امرت لرې مشر په یو قام کې، پت لرې عزت لرې ښځه په اسلام کې، پت لرې عزت لرې ښځه په اسلام کې. چې ملغله راشي څومره چې مستو راشي، ژوند به مطمئن لري خاص جنتې خوراشي، ژوند به مطمئن لري خاص جنتې خوراشي، ژوند به مطمئن لري خاص جنتې خوراشي. کمال مقام کے پتلارے عزت لری خزا پہ اسلام کے، پتلارے عزت لری خزا پہ اسلام کے. داسی چی اہمیت لری مشر پہ مقام کے، پتلارے عزت لری خزا پہ اسلام کے، پتلارے عزت لری خزا پہ اسلام کے.